ملګرو څنګه خو چې روزه ما ته کړنه هغه مخکې مازیګر بابو صاحب ناسو میاشته کته بابو صاحب ته وګوره بابو صاحب شته ولاړه ده اچھا مبارک السلام علیکم ملګرو بابو صاحب د ټولو لومبه جګم دی میاشولی دا بس بیا مونږ رالو ډایرکټ دکان ته چې اختر د اعلان خورې دا نو سو ملګرو چې کوم دی هغو د اختر د پاره ځان له چپلې اغستې نو ګایز دلته کې چې کوم دی ډېر ښایسته ښایسته چپلې بوټان ډېر زیات ویرایټیز چې کوم دی موجود دي او دا چې کوم دی ګورو چندان خان لګیا نو بس ملګرو چپلې خو پکې دغلته یو ملګري له مونږ واغستې خو سپلۍ ښکلې نه میلاوې دی په دیوانه بابا بازار کې دا د منیپور بازار نه مونږ دلته هم وګرځېدو خو میلاو راته نه شوې نو بس مونږ رالو سواړی ته او دا مخامخ چې کوم دی دا باده پلازه ده نو باده پلازې طرف ته چې کوم دی مونږ ترن واغستو ټرافیک پولیس والا چې کوم دی خپله ډیوټي سر انجام کوله او دا بونیر باده پلازا نو دلته کې چې کوم دی د اختر په شپه باندې او د اختر نه مخکې یو څو ورځې کافي رش وي په دې ورځو کې او بیا د اختر په شپه باندې خو ډېر زیات رش وو تاسو لیدی شئ زه به بس اخر کار را ننوتو مونږ دکان ته نو دلته کې مختلف بازارونه چې کوم دی پراتو د سټایلو شاپس دی هغه بره شاپ ته هم مونږ لاړو بیا چې کوم دی دلته کې بادانه بار چې راوځي نو دلته کې دا پارکینګ دی ښکلی نو پارکینګ سره دا دننه سټایلو شاپ دی نو دوی سره چې مونږ رالو چپل مپل خو کتو نو ډېر ښایسته ماشاءالله ښایسته ښایسته ویرایټیز چې کوم دی دوی سره موجود وو امیر صاحب دا په سور دا چپل اخر کار مونږ د دوی نه یو جوړه چپل چې کوم دی واغست بیا رالو د سپلو دکان ته نو دلته کې خو سپلۍ کتې 804 کې دي سپلۍ په کوم پرتې وي تاسو ولې دي هلته خو خیر مونږ سپلۍ واغستې خو بیا رالو سرویس والا خواله نو سرویس والا چې کوم دی هم ناوخته یا دوه بجې وي تقریبا نو دوی هم بس ګیټ میټ بند کو صرف مونږ یې راپرېښودو اخري کسانو او دوی هم چوټي کوله دې ټایم کې زما موبایل چې کوم دی بیخي لو نو مونږ رالو د نوي دکان ته چې کوم دی دوه گھنٹې ویټو کو ځان خو ته رډ کو بس دا خو شاپنګ ماپنګ هو کو جو پیم صاحب چې کوم دی دا ولاړ دی جو بس راورسېدو کور ته او 4 بجې دي اوس پوته ودو شو